د بي بي سي مشهوره خبريال امانته پر خپل فیسبوک پاڼه څه لیکلي دي؟ د ظاهر شاه او اشرف غني په باره کې څه ویلي دي؟ دا په دې ویډیو کې وګورئ، خو له هر څه مخکې یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ. د بي بي سي مشهوره خبريال امانته پر خپل فیسبوک پاڼه لیکلي دي چې تیرو نږدې 500 کلونو کې له ظاهر شاه بابا راوروسته افغانستان ښایي ډېر کم د ولسمشر اشرف غني په څېر یو خورا علمي، سخت کارګر، د لر لید او سوچ څښتن او یو تکړه مشر درلود. د ولسمشرۍ تیرو 6 کلونو کې افغان ځوانانو په تیره بیا انجونو لپاره د یو هڅونکي او ډاډوړ چاپېریال پرانیستلو کې مرسته وکړه. د افغان ټاټوبي بېلابېلو قومونو ترمنځ واټن کم شو، ازبکي رسمي شوه او نورو بېلابېلو ژبو لپاره کار وشو. د قومونو ترمنځ د یو او بل منلو احساس پیاوړی او د افغانانو ترمنځ د ملي پیژندګلوۍ باور ځواکمن شو. افغان ملي سیستم او ډېر نور سیکټرونه ډیجیټل او عصري شول. د افغان اوبو پر ادارې او تنظیم کار پیل شو. لسګونه لوی او واړه اوبو بندونه جوړ شول، ګڼ شمېر جوماتونه جوړ شول او ډېرې ویجاړې ماڼۍ او تاریخي ودانۍ ورغول شوې. د ښاري ژوند او آبادۍ بهیر چټک شو، سوداګرۍ وغوړېده، د بازار موندنې لارې زیاتې او افغان تولید پراخ شو. خو ولسمشر غني په ځپونکو ننګونو کې هم راګیر و چې پر وړاندې یې ونه درېدی شوی او نظام یې ورسره وپرځېد. کورني اړخ کې ترې فاسد چارواکي او شریر جنګ سالاران راتاوو، له بهره د سیمې سیالو ځواکمنو لخوا وځپل شو، هغوی چې یوازې غوښتل یې د لویدیځ ملاتړ نظام له مخې لرې کړي. درنو لیدونکو، اوس نو ډېره زیاته مننه چې د ویډیو تر پایه مو راسره ملتیا وکړه. تاسو د دې خبریال دا خبرې څنګه ارزوئ؟ خپل نظریات مو راسره په کومنټ کې شریکولی شئ. د لا ډېرو ویډیوګانو لپاره یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ او پخوانیو ویډیوګانو ته هم یو سر ووهئ. تر بیا و بلې ویډیو ښه وخت.